السلام عليكم ورحمة الله. زمانم سفيان ده او زه د قرآن کریم حفظ کوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. تاسو کې بهترین انسان هغه ده چې کوم قرآن زده کړي او بل ته وښيي. آیا تاسو کله سوچ کړی ده ولې نبی علیه الصلاة والسلام د قرآن ښوونکي او زده کوونکي ته بهترین انسان ویلی ده؟ دا ځکه چې قرآن کریم موږ ته ټول اخلاقیات راښيي. قرآن کریم موږ ته وایي څنګه باید موږ د خپل مور او پلار احترام وکړو، څنګه موږ په خپله کورنۍ او معاشره کې ژوند وکړو. دغسې ټول اخلاقیات قرآن کریم او نبی علیه الصلاة والسلام سنت موږ ته راښيي، کوم چې د انسان یو بهترین شخصیت جوړوي. که تاسو غواړئ ستاسو اولادونه په دنیا او آخرت کې بهترین انسانان شي، نو د قرآن کریم او د نبی علیه الصلاة والسلام د سنتو زده کړه مهمه ده. بهانه دا نشي کېدلی چې زه په بهرني هېوادونو کې یم او ما سره اسلامي ادارې نږدې نشته، بلکې تاسې کولی شئ چې په انلاین توګه په خپلو اولادونو باندې په قرآن کور اکیډمي کې اسلامي زده کړې وکړئ. که تاسې په هر هېواد کې وئ، که تاسې هره ژبه ویلی شئ، پښتو، فارسي، عربي، اردو، انګلیسي، هندي، تاسو کولی شئ چې په قرآن کور اکیډمي کې زده کړې وکړئ. نه دا چې صرف اسلامي زده کړئ بلکې د اسلامي تربیت هم واخلئ. که غواړئ تاسو خپل اولادونه په قرآن کور اکیډمي کې شامل کړئ، نو موږ سره په ویب سایټ کې رجسټر شئ یا په وټساپ باندې رابطه وکړئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.